مردان کې د جنکو کیډیټ کالج داخلو لپاره د ټیسټ انعقاد شوه وو چې پکې د ملک د ګډ ګډ نه په ګڼ تعداد کې د طالب علمانو ګډون کړی وو ولی ټیسټ لراغلي طالب علمانو د والدینو وینا وا چې دا ځل کالج کې د داخلي سیټونه کم وو چې وجه د کالج خپلې ودانې باندې د کار ځنډوالې دي ګوروبا د مردان نه د ملک اسماعیل دا رپورټ د مردان ګورنمنت ګرلز کریډ کالج کې د کال 2019 داخلو لپاره د ټیسټ انعقاد شوی وو چې پکې د مردان په شمول د 15 دیر سیټونو لپاره بهر ملک کې میشته پاکستانیانو په شمول د ټول ملک نه تر شپږ سو پورې طالب علمانو په ګڼ تعداد کې ګډون کړی وو او د هر طالب علم دا خواهش وو چې هغه هم د ملک یوازنی کریډ کالج کې داخله اغستلو کې کامیاب شي د داخلي ټیسټ لا راغلي طالب علمانو والدینو وینا وا چې دلته د داخلي سیټونو رو رو د کمی طرف ته روان شوی دی او اولو دویم سیشن کې چې کمی داخلي شوی وي دا ځل د هغې په نیمه هم سیټونه د کالج دننه نه دي موجود حکومت ته موږ درخواست دي چې دا سیټونه ډیر کم راغلي دي او خلک ډیر لر لرې نه راغلي دي او دته په کار ده دا سیټونه لوندې زیات کی چې دا مشومانو لپاره دا غریب مشوم ډیر زیات حسرت دي چې دا دلته کې اډمیشن هغه ولاو شي بلډینګ د دې لا تیار نه دی د دې په جدي سیټونه کم اخلي خو دا چې پورا پاکستان نه تقریبا خلک راغلي کوټه نه راغلي لاهور نه راغلي دي حکومت دا پر زور اپیل کوم چې دا سیټ زیات کی او پکارو چې سیټونه کار پکال زیات کړي خو دې په کم کړل سرګند دی وی چې د مردان د جینکو کریډټ کالج کم چې یو نیم کال وړاندې په شلم اگست کال 2019 کې په موجوده کامرس کالج کې په دې غرض جوړ شوی او چې د دې لپاره با خپل ودانی په باقاعده توګه اغستل کیږي او وروستو د مردان تحصیلي تغبیه کې 240 کنانه ځمکه هم اغستل شوې وه خو ولې په هغه منصوبه کار د پنډ د نشتوالي له وجې د ځنډ ښکار دی د کومې له وجې چې د کالج انتظامي نوې داخلو کې کمی راوستې ده او عامو خلکو په دې مسله د تشویش اظهار هم کړی دی د کیمرامین محمد سلیمان سره ملک اسماعیل خیبر نیوز مردان